تاسو ته خپل سټوډیو خیمه ولدا وینه پرش مې گیر چا پیر مکمل خالی کوې اوس په دا هر څه چې ما بار کړو دا وسه پاکوم دوباره دوباره به راوړم هر څه دوباره صحیح صحیح به دما نه ګوره ماشاءالله ماشاءالله بای دا وینه ښه تاسو ته وخت سټوډیو خولې وګڼه نه څنګه وا تو لټرالی تا ده نکړه ز ګل د پیری وړ نه نه ز ګل ز او سخه له دې حرام نن دا شکار ده کنه چې جمعه ورځ کړه جمعه مونږ کو غنا نبي به درمیس په ورځ زه ته زو غړو تا ال ته بلا موزن لو پروګرام هم کو نور مرګریب هم راځي اوس ته جمعه مونږ شو مونږ را لستوډیو تا او استوډیو دراغلی دي خماران دے ای دکنو مشاہد خان خارون خان السلام علیکم مینوال برابر یا او دا زما واج تے بے پرون چت مال چا گپ را کڑا توست ما زبر د سبا خیم پورا ان دا واج تے بھائی دو گور زما تے چرا وڑ گنا داسی ولے گی رمیز وس مون لے چہرا وڑا تھینک یو سو مچ مون دیو کو مون دا نا پسٹوڈیو کے ناسیو او ملمانوی چی منزن بعد بدردو و دوست دریلی و بجی دی نای ملمانه نی راغلی دیر جات لیوٹ ہو و بای جان زن پا کمپیوٹر کری گیا دی او زو بس آسی ناسی من بور شو دیر جات خبا اینو پای نلی زنگ ملمان را رسی دو اس مونگ روانیو دا تایر خواه تا و ال تا بیا زو غر تا دا و چی کم زایر او برا بایگی ال تا زنگ پروگرام نی نور گپ شپ چی دی ال تا بلک وز درمین کوم ها دیر خبر نکم چل دور سو گپ شپ خلقو چر تا زیما زم سر و سر اس مونگ را لو غرونو تا دی زیتا گلو علی شی مرگریٹو لاغلی دی ادل تا بننونگا پخلی مخلیم کو زفران سنگ آیرا مرابر خیر دی رمیز دزان سر پرتو گم را غست دی دسلا دا لامبولو لا دا شرطو دا شرط منو غستو سکس پیس بیا کاری نو بس دا اوس نیم لګیا دی مونږ له پخلی کوي دی به مونږ له دمپوخ پخی او دا کڑخی ځان ته پخپلو وینځو دا اوس مونږ راغلی یو د تایر دی او د نیم دی ځای ته چکر لا او ډیر زبردست ځای دی ډیر دغه دی سندری تاسو وینئ ډیر انتهایي ښکلی ځای دی کنه دا نیم بای دی لګیا دی اوس مونږ له پروګرام کوي نیم دی او دغو د چرګان له لدا دی تیاری او ملکی چرګان دی او دی علاقې ته تاسو ګورئ کومه زبردسته سندری دی یار نیم بای دی دادی لگیا دی چرگان وڑا کئی او دا زمونگ دا مرگری چی دی پا لرگو پسی تلو لرگو لا بس مولان بلو او مازگر دی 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 کل موسم دی او بای دی دن دا پهلی کئی خبای اوس چرگ سپا شمون را غلی موی تایر و پروگرام ستارت کرده خو چرا لو نور سامانا سی پرو تو اس چرگ زر زر وینزو سپا می کتا سو پا ویڈیو کولی دو اوسا پخلی ستارت کو او رمیز خو لام بل مسم رڑا خو زان لخو زنگم لام برازای رمیز و لام بل اوس ورد ناست گرمی گی ورد خارون چې دی کنه دو مخ کې زم سر په ولا کې ډیر ډیر راځو خو سورک ته خارون چرته ہے سوړا کې کار کوم دکان دې دکان کې بل چا سره دکان کې کار کوم خا خا دار ته لرګي درغون کوس لرګي خو راغون ډول هو غټ مارو نرو تختې دې سره ته دې ملاس په ونه ځن و دې جوان ته و دې تاسو رو بنيري کنه ردی دې ته ما هاراش دل ته راځه بیا بر او هي ته تاب تا تا بډیر کولې دې دلته دا دم خولې دې ټوټ ایون ځای دی را تیر دی لګیا دی په هلي کې هغه دې او زبر دې دې کې ما اوس دې هو ته کوجې کې ما لار نه معلومه په دې لار شنو کو په کوم لار هر دې شه ولات کوم کور سم نه لار دې شه زما نه کانو چلو کو Gracias.
دال ته دم پوخ پهیږي او دا کڑائی دا تیار لرګرا غونډي تیار لګیاره پخلی وغیرہ گئی ماشاءالله نا دم پوخ ته او دا کڑائی دا پروگرام ختم شو ابي لوخ ټول سر تا کړو او روان شو انا نه پروگرام کوم سر ابي دم ابي ته پکرانه لی ویډیو ګیرا خب روٹائم وٹائم خوڑلا پروگرام ختم شو وس روان یو واپس ہو تقریباً پوکم نہ بجی دی تقریباً نہ گڑا میں غلط سے بھائی تے کہ کرا ٹائم نہ تو ماں بیگا چم نہ پروگرام نہ رالو کنا نو نور لا کو نہ کو اوز شو نو بل دا خبر کہ دے ایس نے اوپر اس نے دلی دی کارپیٹ او کارپیٹ ڈون چھے دے او صابن تی جی نو اس پہ دا میزو دا پنکا دا با ارسوس بار تو باسو دا تے بس پاکو نو تیرم نشتا سپارا سرکی او بجن ٹریپنو کو ہونے ہو چتی او زو بجن پا سٹوڈیو کیو نو مونگو دوڑا ہو دا کار نو شکو دے اس پسو کو دا سی کار شوئے دے بھائی جی زنگ دے ایسی نو برا سے سیدھے لی کارپیٹ تا او کارپیٹ لونچوئے دے دیر سخاب بوندے بگی اس پا دے کمرے دا ٹول سامانو باس اس ماں خوالیم دیر زیادی روخ دیر سے لگیم ٹاکا پاک کار میں کھو دا سوپے دا کارپیٹ ہر سب دے کمرے نو سمونگو باسو او دا کمرہ مکمل سپا گوزا کا جب سٹوڈیو کے دیر زیاد بوندے کارپیٹ چلون چی توسن نور خواب پتا رہا پا سٹوڈیو کے ہر سو ران چی دی تو گو رہے دام راش لے دلے دے بھائی کار ملک دیر شروع کو دا کارپیٹ میں تاول لاغون کو اخوڑا شا بگدازا با اللہ سامان درکم تیوڑا دا اس خبر بھائی چی سوکشتانا بازا با سامان را گونڈوں بار برمیز درو باس ما بے بخوا کمرہ کی دی نور سا اپشن نیشتا دیر زیاد سامان دے بس لگ لگ کاری گو رہے دوست قیمتی سامان دے بس دل تک دمان هر یو کیبل هر شی ده جدا جدایی دا وس وس مون کار کو کنه چې کله کار آسان شي کنه یا ما ته پکې مکمل شي به تاسو تر څخه هم سیدا بل خل سټوډیو نه ملان دي کارپټ وغیرہ لر کو لا بل ملک ډیر آسان کړو او سوپې مو په وبا سم ویډیو به ورست کو خولې ملې را باندې زیات دي کنه ورست به نور غب شپ لګو خبر ټول سامان هو ته سټوډیو نه مکمل صرف کارپټ او کارپټ ته ځندې ګن پات شو کارپټ هو باسو اوس په دابو مو باسو ډېر ډېر ګند شوی دی دا وسه پاکو او ار سب صحیح کو تاسو ته زه په سټوډیو خیمه ول دا وینه تاسو ګورای هر سمې دل په پرش باندې سو هر سمې لر په صرف په دیوالونو باندې هر سپا دي شو په مو غیر چې دي او پرش مې ګر چا پیر مکمل خالی کوې اوس په دا هر سچ ما بار کړو دا وسه پاکو دوباره دوباره به راوړم هر څه دوباره صحیح صحیح به دم نو ګورای ماشاءالله ماشاءالله بای دا وینه خا تاسو مو وخت سټوډیو خولې او کنه نه څنګه وا اوس وګوره ماشاءالله تاسو په ما باندې خولې مالی مې نه سمه زیات ستړی شوی ما بس سار مې شروع کړو اوس پورې به دې باندې لګیو ما اوس هم سوپې لا پاتې دي په دې کې سوپې ول سبا کې دي شو اوس هم پوښیم وغیرہ لوګم او بس ډیر زیات ستړی کړم دې کار ټول ورځ په کار کې بيزو ما اوکي ګوګل واتس اپ ټایم 1039 نو بس دا به مې استعمالو په کې اس کله کله ویډیو کې او نور سیټینګ وغیرہ هتا سو غره بس دغه دي ارس به حصہ پاشو غیر چا پر تاسو کته شه مکمل بس ارس سپا شو وسم بس سوپه وغیرہ لږ ډیر سامان پاتې دی هغه ان شاء الله بیا سار لګو وس نا وخت لري زو د کېګم او بار بارانو مری کی دا غره نو بس دا ولګ چې لګنه زبدې زمانه ختمو ما ان شاء الله چې پراډلن کې ولګ بنور غب شپ لګو سیټینګ وغیرہ بنور کو امید دا بلاک بس تاسو خوښ شوی تاسو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ مالی اجازه راکړئ راځم کې بلاک انتظار کړئ بای بای